السلام علیکم ویلکم ټو کورس سره زم تاسو انسټرکټر محمد علي. څنګه تاسو ته پته ده موږ د کورل را سیریز شروع کړې ده جی. نن موږ ان شاء الله په کورل را کې په شیپ ټول کې دنه که تاسو کلیک وکړئ موږ سره سموث اینډ سمیر ټول دی جی. ډېر ټول دی خو نن موږ په سمیر اینډ سموث ټول باندې خبره کوو. د دې ټولز موږ سره یوزیج شته دی جی. نو زه راځم ګوره دې دپاره ما کورل را کولاو کړله. And here you can see that is my workspace. Suppose زه رالم ګوره ما یو داسې یو ریکټنګل راواغست او دې له مې دا بلو کلر داسې ورکو پی مې د کیبورډ ټایپ که پیج سنټر ته مې کو داسې F4 مې د کیبورډ ټایپ کړو دا ما څه شو مطلب فل سلیکټ زوم شو ما سره صحیح ده. که زه دلته راشم دې ځای کې یو بل پوینټ تاسو ځان سره نوټ کړئ په دې ټول بارز کې که تاسو کوم ځای کې هم راتلی او کوم ځای کې مطلب دا نوټس تاسو شو کېدلی شي صحیح دی جي. مین دا پوینټ چې کوم دی دا نوټ په شکل کې چې دلته په دې کې دننه ټولز نور هم ټولز شته دی صحیح ده. اوس ګوره که زه د ټرانسپرنسي ټول ته راشم دې کې دا پوینټ دې ځای کې نشته مین چې دا سنګل ټرانسپرنسي ټول دې کې دننه موږ سره ټولز نشته دی خو په دې کې موږ سره دننه ټول شته دی. که دلته کلیک وکړو موږ پیل موږ سره شیپ ټول دی که نه بعد سموث دی سمیر دی او داسې سره دا ټول ټولز دي. نو زه راځم جي موږ په شیپ ټول باندې ډیپلی ایکسپلینیشن کړو په سموث ټول باندې خبره کوم صحیح دی جي. زه چې کله په سموث ټول کلیک وکړم داسې یو برش شیپ شکل ما سره راشي مطلب تاسو دا کرسر لیدلی شئ د دې دا شیپ لږ بدل شو تاسو لیدلی شئ صحیح ده. دا موږ نه څنګه هیلپ کولی شي دا سموث مطلب ته غواړئ چې تاسو یو شیپ دی هغې چې کوم ایجز دي هغه ته لږ راوند کول غواړئ سموث کول غواړئ د دې داسې یوزز خیر د سموث ټول موږ سره نشته دی صحیح ده. خو زه بیا هم راځم ګوره ما سره دا شیپ دی زه غواړم زه چې دی دا کار نه لږ داسې سموث کړم. سو هیر یو کین سی اوس ګورئ څومره ښایسته طریقې سره دی دا کارنر ما څه کړل سموث مې کړل. که زه دلته راشم دې کارنر ته راشم زه چېرې داسې لږ سموث کول غواړم دا به زه داسې انورډ داسې پریس کړم انورډ تاسو لیدلی شئ ما لیفټ کلیک داسې هولډ نیولی دی او زه څه کوم زه به داسې هغه انورډ داسې ډریګ کوم. نو ګوره دا ایجز مخکې موږ سره بدلو او اوس موږ سره څومره ښایسته طریقې سره هغه موږ سره سموث شو. اینه ګوره که زه دې کار نه راشم چې دا سموث کوم زه داسې مطلب داسې طریقې سره زه کولی شم دا سموث کولی شم. که تاسو راشئ دې ځای کې ګوره په دې سموث ټول چې کله تاسو کلیک وکړئ صحیح ده دې ته پراپرټي راځي پهله پراپرټي کې د سایز د نپ سایز دا نپ یعنې دا کرسر چې کوم دی سایز تاسو زیاتول کمول د دې ځای تاسو کولی شئ سایز هغه زیاتولی کمولی شئ. سپوز ما 0.5 کوم مین ولې داسې ټایپ مې کړو ګوره سایز موږ سره اوس کم شو صحیح ده. وګوره سایز موږ سره کم شو. دلته که زه بیا د سیکنډ دې ته راشم دې دا ریټ دی وګوره تاسو ته د میسج کې لیدلی شئ دا وګوره دا میسج تاسو ته راځي وی سیټ د سپیډ at which the effect is applied. د دې دا سپیډ لږ زیات که داسې نو د دې ځای نه ته څه کولی شي دا سپیډ یې ته داسې هغه زیاتولی کمولی شي صحیح شو. ایز یو ویش څومره ته ریکوایرډ دی. اوس ګوره ما یې دا سپیډ لږ زیات کړو ما سره لږ مطلب لږ های پریشر سره کار کوي. اوس ګوره ها زه که دلته راشم دې ځای کې موږ سره دی دا ریټ دی مطلب ګوره که زه په دې باندې کرسر داسې ها ورکړم نو سیټ د سپیډ at which the effect is applied نو د دې ځای نه تاسو ته د مطلب دا د برش یعنې د سموث ټول دا سپیډ تاسو زیاتولی شئ. سو if I want to increase the speed so I can go for it. د دې ځای نه زه څه کولی شم د دې دا سپیډ زه هغه انکریز کولی ډیکریز کولی شم مطلب اوس موږ په های سپیډ سره داسې کار کوي. بیا دې نه بعد ګوره که دا پریشر کمانډ په دې پراپرټیز کې موږ سره مطلب ګوره دلته راشي ما داسې دې ځای ته ګوره دا ځای ما داسې راځوم کو صحیح شو. اوس ګوره دلته رالم دا سموث ټول مې راواغست دلته ګوره که دا چېرته اپ و نو بیا دا دومره پریشر سره کار نشي کولی صحیح ده. خو که دا چېرته آن وي نو بیا لږ های پریشر سره دا کار کولی شي. نو میک شور دا تاسو آن ساتئ چې کله دا مطلب څه کوي یو های پریشر سره دا تاسو لا کار کوي صحیح ده. نو سموث ټول موږ له څه کوي یو ایجز موږ له سموث کوي. که بل ته مطلب سپوز کې یو بل داسې یو شیپ ته راواغست لوګو موګو دا وایي چې تا نوټس کریټ کړي دي نوټس ته غواړي چې هغه کې څه پوینټس ارریګولر دي زیګ زیګ دي نو هغه زیګ زیګ پوینټونه ته څه کولی شئ سموث ټول په هیلپ سره هغه ته سموث کولی شئ. هغې نه علاوه بل موږ سره که زه راشم دې ځای کې دا سمیر ټول دی نو سمیر ټول لپاره ګوره ها هیر یو کین سی تاسو دا شیپونه لیدلی شئ موږ سره دوه شیپس دي دا د سمیر ټول په هیلپ سره جوړېږي جي ډېر اسانې طریقې سره. څنګه مطلب سپوز که زه دلته رالم ګوره ما یو ریکټنګل راواغست دا ګوره دا ریکټنګل ما راو دې له ما دا بلو کلر داسې ورکو صحیح دی جي. او دلته رالم ګوره دلته مې په دې پوینټ کلیک کړو دې ځای نه ما دا سمیر ټول راواغست نو اوس ګوره دې ځای کې تاسو د دې نپ دا سایز لیدلی شئ نو د دې ځای نه سپوز که دا ما 1 دا سایز مې ته زیات کو صحیح شو جي لږ سایز مې زیات کو او داسې مې لږ رازوم کو. و د دې کار څه دی دا ابجیکټ انورډ اینډ آوټورډ څه کوي ډریګ کوي مطلب فورس کوي انورډلی ډریګ کولی شي ته په دې باندې ابجیکټ آوټورډ ډریګ کولی شي. څه مطلب اوس ګوره که زه دا داسې انورډ ډریګ کړم دا به ابجیکټ به څه کړي دا به دننه ور فورس کړي دننه مې فورس کړي صحیح شو. ګوره دا ما داسې کو سپوز که دا ما داسې کو د دې طرف نه ما دا داسې کو هیر یو کین سی او دې ځای نه ما داسې کو سپوز که ما ته داسې یو ډیزاین پکار دی. So I can go for it a chocolate شانتي ډیزاین موږ سره ساټ شو صحیح ده. تاسو د دې د لارې کولی شئ. که زه راشم ګوره داسې یو بل ریکټنګل راوالم او دې ځای نه ما دې له بیا دا بلو کلر فل کلر ورکو صحیح شو او بیا مې دا سمیر ټول راواغست. سو تاسو دلته لیدلی شئ ګوره هم که زه سپوز کې داسې آوټورډ غواړم زه داسې آوټورډ هم کولی شم I can increase
داسې آوټورډ ګوره زه داسې غواړم سپوز داسې کله کله سم ټایم د داسې ډیزاینونو موږ ته ضرورت راځي ناټ دیټ مچ دومره ضرورت یې موږ سره هغه نشته دی صحیح دی جي که زه راشم یو بل ریکټنګل راوړم نو دلته سپوز کې زه دې ځای نه داسې بلو کلر راسي فیل بلو کلر نو ورکو او دې ځای نه ما دا سمیر ټول نو ګوره د دې سمیر ټول موږ سره پراپرټي راشي پهله خو دا نیب دا سایز دی ګوره دې کې موږ سره نیب دا سایز تاسو انکریز کولی او ډیکریز کولی شئ دې سره مینولی کې ټایپ کولی شئ هغې نه علاوه بیا ګوره د دې دا پریشر دی مطلب د دې دا فورس دی نو دا ته انکریز کولی ډیکریز کولی شئ نو پریشر زیاتولی هغه تاسو ایز ډیفرنټ نن یو بیا پکې دا دوه پوینټونه پکې موږ سره هم دي یو پکې د موږ سره سموث سمیر او بل پکې د موږ سره پوینټي سمیر نو سموث سمیر او پوینټي سمیر هیر از ا لیټل بیټ ډیفرنس په دې کې لږ لږ ډیفرنس شته که زه دې ځای نه مطلب سموث سلیکټ کوم سموث سمیر او دا داسې ډرای کوم نو ګوره دا موږ سره داسې شکل کې راځي او که زه راشم زه پوینټي سمیر ټول سلیکټ کوم زه دا داسې انول ډرای کوم سو you can see here the difference تاسو دې ځای کې دا ډیفرنس لیدلی شئ دا داسې کرب شکل راځي او دا داسې ټراینګل شکل کې راځي نو سو you can go for it تاسو مطلب کله کله داسې ډیزاینونو ته ضرورت او کیس راځي صحیح ده او دا خو دې دا پریشر شو صحیح ده جي دا که زه داسې کوم نو داسې شکل کې به راځي او که زه داسې کوم داسې او که دې ځای نه ما داسې لیکم بیا به داسې که زه ولې سایز سپوز کې دې ځای نه زیات کړم بیا به مطلب لږ داسې وګوره د دې ځای نه ډایرکټ هم تاسو دا سایز داسې زیاتولی شئ سایز سپوز کې ما زیات کوس په داسې مطلب غټ لیر به سازي اوس ګوره تاسو دې ډیزاین ته وګوره دا ډیزاین موږ سره څنګه ساز شوی دی صحیح ده سپوز کې زه رالم ګوره ما داسې کنټرول مې هولډ نیولی یو سرکل مې راواغست صحیح ده او دې نه ما سپوز کې بلو کلر ورکو اوس ګوره ها میک شور شپ مې هولډ نیولی او د رایټ کلیک مې کو دې نه دننه انول یو ریکټنګل واغست او دې نه ما سپوز کې یلو کلر ورکو شپ مې هولډ نیولی بیا مې یو دننه مې انول مې ډریګ کو او رایټ کلیک مې یو کاپي مې واغست سپوز کې دې نه ریډ کلر ورکو او بیا مې داسې رایټ کلیک او بل کاپي مې واغست سپوز کې دې نه وایټ کلر ورکو ایز یو ویش مطلب تاسو باندې ډیفاین کړئ او سپوز کې دې نه ما بلیک کلر ورکو صحیح شو دا ټول مې داسې سلیکټ کړل او دې ځای نه مې سکړل د دې ځای نه رالو ما د دې چې کوم دا آوټلاین دی دا مې نن صحیح دی جي اوس ګوره کله چې ته دوه یا د دوه نه زیات ابجیکټس سره کې نو تاسو چې دا ګروپ کمانډ راشي کنټرول جی سره ملټیپل ابجیکټس شول کولی شي کنټرول جی سره هغه ته ګروپ کولی شي ګوره دا ابجیکټ ما اوس ګروپ تاسو لیدلی شئ صحیح شو دا ابجیکټ ما داسې ګروپ کو صحیح ده اوس ګورئ ها زه غواړم چې زه د دې نه څه وکړم دا ډیزاین ساز کړم دا به ته څنګه سازوم صحیح شو ما ګروپ کړی دی زه بل ته راشم ګوره په سمیر ټول به کلیک وکړم او د دې ځای نه ما دا یو آن کړی دی پریشر مې له های زیات کړی دی اوس ګوره دا سایز مې ولم لږ زیات کو سپوز کې دا ما 3 کو داسې صحیح شو جي او ګوره دا ما داسې انول ډرای کو سو هیر یو کین سی تاسو لیدلی شئ ما لږ سپوز کې لږ کم پکار دی داسې لږ وګوره داسې هغه جیلي شیپ به تاسو لیدلي که نه اوس وګوره هغه مطلب موږ سره کتابونو کې هم داسې راځي نو وګورئ داسې ډیزاینونه تاسو څه کولی شئ زبردست طریقې سره په سمیر ټول په هیلپ سره سازولی شي که چاته داسې نه پکار سپوز کې دا دوه پوینټونه پکې زه داسې واړه واړه راولم بیا به زه د دې نه سمیر ټول به راولم او دې ځای نه به دا پوینټي سمیر به آن کړم اوس ګوره زه داسې واړه واړه دی کې څه کولی شم هغه انورډ او آوټورډ زه څه کولی شم هغه زه ډریګ کولی شم صحیح دی جي زه امید لرم چې د کم د سمیر او د سموث ټول کوم کنسپټ و هغه به تاسو ته کلیر شوی مزید داسې ویډیوز لپاره موږ سره اوسئ تھینک یو سو مچ والسلام